دا په خوست کې د یو سلو لسو جوړو ډله ییز ودونه دي چې د سیلاب خیریه بنسټ په نوښت په لومړي ځل په دې ولایت کې ترسره شول. هغو ځوانانو ته چې په امانی لوبغالي کې د ودونو مراسم نیول شوي ول د برنامې له تابعیا کوونکو په دې خوښي څرګندوله چې له کوژدن کېدو یې کلونه کلونه تیر شوي وو، خو د اقتصادي ستونزو د لاسه د دوی ودونه تر دې وخته پاتې ول. څلور کاله کېږي چې مو کوژده کړې ور وړې مینه وه. دغه سیلاب څخه موږ ډېره مننه کوو دومره سلاسنه پرته چې د کومې تکلیف یې موږ پوره خوري کړې ده. دلته د موږ ته مصرفونه وکړل، ټول مصارف هر څه درته پرې کړل. د زومانو په خبره که چیرې دوی ته د دا ډول ډله ییز واده بندوبست نه وای شوی، ممکن ډېر نور کلونه هم د اقتصادي ستونزو له کبله بې واده پاتې شوي وای. والا کوژده داخ می ډیر واخې د وو ته لاس کو لکه چې کړم وا بیا دې پیسو اقتصاد نه و. بس ولی صاحب وکیل صاحب نه ډیر مننه کوو چې موږ ته دا پروګرام سیخړو. د برنامه تابعیا کوونکو ول دا په افغانستان کې لومړی ځل دی چې په خوست کې خسرخیلو خپل زمانو ټول ولور چې شاوخوا 200 لک افغانۍ کې دی بخشش کړي. تر کټونو پورې، تر بسترو پورې، تر بالښتونو، تر توسانو پورې، د کالو خیاطۍ ماشینانو پورې، د آرایش تر سامانو پورې، د کور دپاره تر غوړو پورې، تر وریجو پورې، او هرې ناوې ته 15 جوړې کالي، تر چپلکو پورې، تر بوټونو پورې، د ناوې د زوم تر کالو پورې، تر شامپو مکمل، د یو ناوې زوم د ضرورت وړ مواد چې دي یا د کور د استفادې سامان چې دي هم ورکړي. که څه هم شاوخوا یو کال مخکې په خوست کې د قومي مخورو یوې سترې غونډې ټولو په یو غږ د ښځو ولور در نیم لک افغانۍ ټاکلی و، خو د معلوماتو له مخې تر اوسه هم په دې ولایت کې په ډېره اندازه ولور اخیستل کېږي او په هغه پریکړې پوره عمل نه دی شوی.